فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا هَرْچِ مُؤْمِنَانْ دِي فَيَعْلَمُونَ أَغَيْتَ فَتَيْ أَنَّهُ الْحَقُّ چه دا مثال حق دے من ربهم دا طرف دا رب دینا یا مطابق دے دا مثال دس شیسا دا ممثل سا لفظ دا حق 244 سے قرآن کی راغلے دے یو عالم پی کتابم لکلے رے کلمت الحق پی القرآن او بے دا حق دو اشمانی قرآن کی راغلی دی انشاءاللہ زیب زیب امم مانا کہو رشتی تیم وی ثابت تیم وی پورا بیان تیم وی جرم تیم وی اللہ نمونو کم دے قرص تیم وی جہاد تیم وی عذاب الہی تیم وی دو اشمانی دا حق قرآن کی راغلی دی دلتا با دا حق مانا کوئی مطابق دا واقعی سا مومنان ویرر خمی سالی ویلے لے کہ مومنانو کی خو ایمان دیکھنا ایمان چچا کین و آغا بید اللہ دا حکم مقابلہ کی جن چرانا کئی دوئی مردہ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَسَلَا ادوسی دی کدی دی چو اما اللذین کفرو دسی اللہ نوی دی چو اما اللذین کفرو فلا یعلمون الحق دائیو نوی دی بلکہ دسی ہوئے دی چو ماسا اراد اللہ بی آزا مسا ویدی پر دیر مبالغہ دا دی پر عیب کی ماسا کلام عربی کشپکو طریقو بانی دا مستعملی گی کل کلمہ دا ما پر معنی دا ایوسا او کل دا دوڑا مرادی معنی ایو شئین اراد اللہ کم شئی دے چا اللہ ارادہ کڑے دے پدی بانی ارادہ دا اللہ صفت دے قدیم ذاتی دا مخلوق صفت کی مرادہ راقلی دا خود مخلوق ارادہ جدا دا دا خالق ارادہ سشے دا جدا دا او ارادہ کل مستعملی گی فمانا دا حکم سا لکا عرب وی اریدو منکا کزا دسے وکا کلا فمانا دا عمر سمرازی یوریدو اللہ بیکم الیسر اللہ دا باید سانتے حکم کئی کلا قص سمرازی تلک دار الاخرہ نجعلوها للذین لا یوریدون علوان چا قص نہیں کلا تسخیر مانا مرادی سورہ کہب کے دارے فَيُرِيدُ عَنْ يَنْقَصَ فَأَرَادَ عَنْ يَنْقَصَ دلتا معنی ہو کئی سوختنی دا اللہ فدی بانی مثلا ترکیبی دی حاصل یا حال دے یا تمیز دے دا حاصل سی ارادہ کڑی دا اللہ فدی مثال مثال اللہ ولی بیانی دی خبر یو مطلب دا دی چھ دی انکار کئی منگے نمند دا مثال او تو یہ مطلب ہے دا اعتراض دے پا اللہ بانے مڑا دا اللہ سکار دے چی مثالوں میں منتوس بیان ہے اللہ دا غیب وجہ ذکر کئی یو دلو بیہی کثیرن و یہدی بیہی کثیرا یو دلو بیہی کثیرن و یہدی بیہی کثیرا گمراہ کئی اللہ پدے بانے ڈیر ہدایت کئی اللہ پدے بانے ڈیر ہوتا چا خدا مانا کردی دا چا اللہ دردی رو گمرئی پی خکارکی او دردی رو ہدایت پی چکی خکارکی سل تاویل کے دلالت او ہدایت که قبیح دے و که شر دے فاللہ خالق دے دو گمرئی اللہ پدے بانے دیر بیہی زمیر مثال تراجی دے یا ضرب دا مسل تا او ہدایت کئی اللہ پدے بانے دیر و خلقو دا سنگا دیر دے چھے ہدایت کا ان کم دیر دی او گمراہان ان دیر دی ناشنا خبرے ہو رہا جواب دا دے چھے دا سی کسرت اضافی مراد دے خوا پن نفس گمراہان ان دیر دی او پن نفس سشے دیر دی نیکان ان دیر دی یو دلو بی کسیرا نسبت ادلال اللہ تا دیر سے قرآن کی راتا لے دے کل دا نسبت شیطان تا کی گی زکا غد عوض دا دی گمراہی ورکی سورہ یاسین دوش پیتا کی کسیرن زمیر کی دری قول دی یا راجی دی مثال تا یا ضربی مثال تا یا قرآن تا ادری وڑا مراد دی
او هدایت کوي الله په دې نسبت ته هدایت قران کې الله ته دوه تیزل ذکر شوی دی ادم بالکل حقيقي دی مسائل د هدایت اسباب د هدایت اگر ټولم سوره فاتحه کې ذکر کړي خدای یو شی چې قلت او کثرت دخل امور متصائفونه دي یو جانب کې چډيري بلکې بکمي نو چې بلکې ډيري بلکې بکمي دلته عجیب خبره دوه طرف ته ډیر دي جواب بداو کوي دلته کثرت په نفسي هی مراد دی ګمران خپل هم ډیر دي او مؤمنان الحمدلله ډیر دي او دیکھ یو قسم له تسلی د مؤمنانو ته اے مؤمنانو که دا ګمراهان ډیر دي الحمدلله تاسو ډیر یو کنه تاسو کم خو نه وي يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا او دیکھ درې توجيهات دي یو يضل بالتكذيب ببيان المثال الذي ضربه الله كثيرا ويهدي بالتصديق ببيان المثال كثيرا ډیر خلک د مثال تکذیب وکي الله یې گمراه کی او ډیر خلک د مثال تصدیق وکي الله ته څه وکي هدایت ته وکي دویمه معنا يضل به كثيرا گمراه کولې شي گمراه کوي په دې باندې ډیر یعنی د ډیرو خلکو گمراهي په ډیری کې نورا او هدایت کوي په دې ډیر او ته ډیرو هدایت په الله ډیر هي او دریم دا خبر دی د گمراهانو د هدایت والا ونا قران عجیب کار وکړه ګورې دې سر تراشه یو ګورې مثال بیان شو اول یې مؤمنان ذکر کړه فام الذین آمنوا به سوک ذکر کړه قران ته له ګورې کړه کافر و اما الذین کفروا نو اول مؤمنو بیا څه څو کافر وو به روس تراشه يضل به كثيرا توکي مخکې کړه کافر ويهدي به كثيرا توکي رسته کړه مؤمنه نشنا خبره اول جانب کې مؤمن دویم جانب کې څوک کافر یو وجه خدا دا چې اول کې غرض حقانیت د مثال او هغه موقوف دی په علم د مؤمن پسې نو فاما الذين امنوا فيعلمون ان الحق غير حقيقه او دویم کې غرض بیان د تاثیر نو تاثیر سلبی په کافرو کې ډیر دی ځکه کافر ډیر دي کنه نو یو دل به کثیر اندر ته شلو کو به دا کافر مخ کې کړه اول کې حقانیت مقصد او هغه موقوف په علم د مؤمنانو پورې او دویم کې غرض سو تاثیر نو تاثیر به سلبی ډیر دی ښا ويهدي به كثيرا وما يضل به نش گمراه کوله په دې باندې الا الفاسقين مگر خلق چې هغه فسق کوي فاسق گمراه کولې شي دې جمله کې الله تفد یو وهم کوي هغه دا دی چې دا ډیر مخلوق په څه وجه گمراه کولې شي دی وجه صدا نو الله جواب وکړه سبب د وجه څه دی فسق او نافرمانی ده بس خلکو کې نافرمانی لري ډېری دي فسق لغت کې خروج ته ویل کېږي عرب وی فسقت الرطبه اذا خرجت عن قشرها میوی فسق وکړي د پوستکی دا راوته خروجی معنی ده عرف کې فسق څه ته وایي دا الله د احکام تکلیفیه او نوتل او دا غینه خلاف کول حدیث کې پنځه شینو ته فاسقان ویل شوی دي ځکه دوی فسادګر دي کنه خمس من الفواسق یقتلنا فی الحل والحرم دا په خانه کعبه کې موجنې مار کارخ او منګک سپی چې چونکه هدایه تپس بخاری کې روایت ده او شریعت کې په سخت سره وي ان خروج وان طاعت الله والرسول د الله او رسول د تابعدارین او تل ابن العربی وای وینا د نبی علیہ السلام در اتک نه مخ کې نه په مخ کې نو ادیانو کې نه په جهالت کې او نه د جهالت په شعرونو کې د فاسق لفظ نو عربی کې مخ کې
دیتا مولد بل اسلام وی دا اسلام کې نوې پیدا شوې ده او فاسخ اخ چاته وی اسلام کې چې هغه د فسق او ګناهونو کارونه کوي کافر شوی نه ده لیکن کارونه د فسق او ګناهونو دي پنځوس قرآن کې دا لفظ راغلی دی او عام په څلورو معنو مستعملیږي کبیره ګنا ته هم وایي سوره بقره یو سل اووه نوي کې به راشي کفر او شرک ته هم وایي سوره مائده دریم کې ذالکم فسق او هغه ګنا کبیره چې د شرک او د کفر نه لاندې سوره نور او حجرات کې یولس د حجرات او څلورم د سوره نور کې او وتل د الله د طاعتنا سوره کهف پنځوس کې دي او دا په دې آیات کې مراد دی بیا د فسق اسباب اهل علم لس اسباب د فسق ذکر کوي د ایمان نه وړېدل او د پیغمبر اتباع نه کول ال عمران دوه اتیا کې فما انزل الله فیصله نه کول مائده وڅولېخ منافقت توبه وشپېته د الله حکم بدلول بقره نه پنځوس کفر کول نور پنځه پنځوس مسلمان ته د زنا کنځلی کول او د هغې نسبت کول نور څلورم کې رسول کاتب او دغه ته د لیکونکي ته ضرر رسول بقره دوه سوه دوه اتیا د الله احکامو کې هیلې کول دا سبب د فسق دی عبیدتین هیلې کوي بیا فاسقان شي اعراف یو سل پنځه شپېته د غیر الله په نوم لعلک استقسام بالاسلام په غشو تقسیم مائده دریم کې د ذبح په وخت کې قصدن د الله نوم پرېښودل سوره انعام یو سل یوویشت کې په دې اسبابو انسان فاسق کیږي د دې فاسقینو مصداق څوک دي ابن عباس سوی یهود دی دویم قول دا ابو العالیه دی چې یو د سوتی دی چې له دې نه منافقان مراد دي او دریم قول چې د دې نه مراد دي ټول کافر اوس آیات معنی ته وګورئ ان الله یقینا الله لا یستحی حیانک ای یضربا د دې نه چې بیان کی یو مثال مبعوده د یو ماشی فما فوقها یا زید د ماشینا په وړوکوالي کې لکه وزر د ماشی هر چا خلک دي چې ایمان یې راوړې په یعلمون غی پویږي انه الحق چې دا مثال حق دی د رب د دینا هر چا کافران دي وای ما دا اراد الله څه اراده کړې د الله به دا مسله په دې مثال په دې باندې د حیثیت د مثال نه یا په حال کون د دې کې چې دا مثال دی یو دل به گمراه کوي په دی باندې الله کثیر ډیر هدایت کوي پیړی ورتا نشي گمراه کړي په دی الا الفاسقین مگر هغه خلق چې هغه فسق کوونکي خلق دي الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك هم الخاسرون دې آیات کې عنوان ولیکل تعریف د فاسقانو او دیم عنوان ولیکل اسباب د خسران د قران قانون دا دی کله چې یو لفظ ذکر کې او ناشنای نو الله ستا آشنا کوي آشنا کوي د پڅ مثالونه صفاتونه ذکر کوي مخ کې ویل فاسق فاسق نو فاسق ستا وایي نو الله وی دا درې کار چې چا کړل د فاسق دی یو دا چې الله وسماته ای دویم دا چې د الله حکمونه پرې کوي او دریم دا چې غزم کوي فساد کوي بس دا درې کسان چې راغ درې صفاتونه چا کی نو دې ته څه نوم وي فاسق وته وي الذین دې جمله کې یو ترکیب داله چې دا بدل دی د الفاسقین نه او مقصد په کې بیان د تعریف د فاسق دی دویم دا دی الذین منصوب دی بنا په زم باندې اضم الذین بدی بیانون دا خلق او یا مرفوع دی بل ابتدا او خبر رسته جمله د اولئک هم الخاسرون الذین ينقضون عهد الله مبتدا اولئک هم الخاسرون دی خبر
او چاویلی دا خبر دی مبتدای محذوفی الفاسقین هم الذین ينقضون عهد الله نقص عربی کی سپړدلو ماتولو ته وای ابساد ما ابرمته من بناین او حبل او عهد قرطبی وای ابس افساد ما ابرمته ورانواله د اغس چې تا مضبوط کړی کبادیو کپړی یو کلوزی ابن عادلم دغه معنی لیکلی دا پړی ورانول بیرته دیتا نقص وی ابادی ورانول دیتا نقص وی ابن جوزی وی نقص ست وی ضد الابرام او غ حل شی بعد عقده چې شینه دی غټه ورکړی او به وران کی دیتا نقص وی کافر د الله د وعده د سی ورانی لکه دا پړی چې سړی وکی او به سپړی د الله د وزونه سدی د الله د حکمونو حفاظت د الله نوزونه د الله پس د عهد وصیت تم وی او دا امر بانی بانی مرازی اکتفا و زمان سم رازی او شپک چولیغ زی قرآن کی عهد ذکر دے پا دری طریقو بانی اوامر اللہ دیتا عهد وی لکه سورت بقره یو سل پینجیش کی منحیات دا اللہ چی اللہ تی انسان منی کڑے دے یاسین شپیتم کی او دا دین علاوہ نور و زینو کی اوامر او نوائی دوارو تا شامل دی دین آیات کی چی اللہ وی چی دا اللہ وعدی ماتی دا وعدی کم شے دے یو قول دا دے چی وعدی دا اللہ حکمون دی چی قرآنو کی اسمانی کتابونو کی او پیغمبرانو تیکڑی احکام الهیه چې آسمانی کتابونو د پیغمبرانو په خولې ویل شوې دي بل د الله د وسده دلایل د توحید حجج التوحید دریم د الله وعده څه دي هغه د محمد رسول الله صفاتونه چې په خینو کتابونو کې وو دا يهود هغه را دي تورات کې وو چې محمد رسول الله برازي انجیل کې وو دا هغه را دي او من بعد میثاقه دا کلمه د من یا زائد ده یا ابتدا د غایب پورې ده او معنی دا ده دا وعده داسې ورانوي لکه بالکل د اول نه چې مضبوطه کړې مې او وعده ماتوي من بعد میثاقه وروسته د مضبوطوالي د دې نه میثاق د وساقت نه دی یا د وسوخ نه دی مضبوطوالي ته ویلی کیږي او میثاق هغه لوسته وی چې قسم هم پکې شوی العهد المؤكد باليمين علما وی پنځه ځله قران کې میثاق راغلی دی او د وسوق ماده ټوله اته درسه قران دا غستې ده په مختلفو مختلفو تعبیرونو باندې الله د دې نه تعبیر کوي د الله وعده ماته دا یو دویم ويقطعون ما امر الله به ايو صلاه دا یقطعون په ينقضون باندې عتب دی او ما امر الله کې ما موصولی دی یا ما نکره ده او منصوفه ده او قطع عربی کې څه ته وایي مقابل د وصل ده ابانت او جدایي ته ویلی کیږي د الله حکم دی څه کوي قطع کوي او بیا قرآن کې قطع په څوارلسو معنو باندې اهدین مو ذکر کړې ده خودن تمانه دا یقطعون فریکی ما امر الله به دی جمله کې علما یو څو معنی کوي یو ترکیب دی کدا دی چې دا به جاری مجرور دی بنا په بدلیت د ضمیر د به نه او دا ایو صلا جمله په تاویل د مصدر سره دی وصل او معنی بدای یقطعون فریکی ما امر الله بوصله اغه خبره چې الله په سره کړي چې دا څه کوي یو څه کوي دا ولا معنی ده یقطعون ما امر الله به ايو صلا جمله په تاویل د مصدر سره ما امر الله بوصله الله ویلي دا کار په وسته کوي عمل په وکي دا څه چل کوي اغه پرې کوي دویم دا دی دا منصوب دی
بنا په بدلیت تمام امر الله نه او دې ته بدل استعمال وي او دلته حسب د ان دی او معنا دا ده پرې کوي هغه څه چې الله پې حکم کړی ان یوسلا الله یوسلا چې ادا نه کړی شي پرې کوي دې له چې د الله په دې حکم باندې څه ونه شي عمل ونه شي لکه مثلا الله وایي مونځ وکړه دا مونږ نه کوي ولې وایي که مونځ وکړي د الله حکم بادای شي یا کراهیت ان یوسلا دا بد ګڼي چې د الله حکم ادا کړی شي او دریم دا مرفوع دی بنا په دې چې دا خبر د مبتدای محذوف دی او اصل کې دا دی ما امر الله څه دی هو ان یوسلا هغه د الله حکم دی چې دا دې پې وسته شي او عمل دې پې وشي ويقطعنا فريقي ما امر الله هغه شی چې حکم کړی الله په دې باندې ان یوسلا معنا بې وسلی یا حکم کړی الله نو دا یې پرې کوي ان یوسلا معنا الله یوسلا چې ادا نه کړی شي یا هغه څه چې الله حکم کړی ان یوسلا هو ان یوسلا هغه حکم دا دی چې دا څه شي ادا شي د الله حکم د دې نه څه مراد دی چې الله حکم کړی چې دا پې وسته کوي یو وجه دا ده چې د دې نه صلی رحمی مراد ده الله او پیغمبر حکم کړی صلی رحمی پالی که چا د څه ښه کول ته مو څه ښه کوه او که چا د څه بد کول ته مو څه ښه کوه سل من قطعک یو چا خپل ولی ختموله ته مه ختموه داسې مه وایه چې هغه ښه کوي زه به هم ښه کوم او چې هغه بد کوي زه به هم بد کوم دا خو بدله ده نه چې هغه بد کوي ته ښه کوه او چې هغه ښه نه کوي ته ښه کوه دویم دا دی چې د ان یوسلا معنا دا ده ان یوسلا القول بالعمل په خولې چې څه ویل نو دا په عملي جامه کې راوله داسې نه چې په خولې ډېرې ښې مسالې کې او عمل دې داسې چې دوه روپو عمل دې نه نه ان یوسلا ته به وصل کې د څه د قول او د عمل او دریمه معنا دا ده ان یوسلا التصدیق بجميع انبیائه چې تصدیق وکړه د ټولو پیغمبرانو بس دا الله حکم دی او څلورمه معنا ان یوسلو حبلهم بحبل المؤمنین چې دوی دې خپل پړی د مؤمنانو د پړی سره یوځای کړي یعنی د کافرونو د دوستی قطع کړي او د مؤمنانو سره دوستی جوړه کړي دا د ان یوسلا معنا ده ويفسدون في الارض ځمکه کې فساد کوي فساد ګردی ښه دا لفظ مخ کې ذکر شو او لفظ د امر قران کې اتلس معنو باندې راغلی دی ما امر الله او د وصل ماده دولس ځای قران ذکر کړی ده ما امر الله کې دا معنا ده د الله حکم دی بس دا پې وسته که عمل پې وکا ويفسدون في الارض دوی فساد کوي ځمکه کې ځمکه کې فساد کوي ځمکه فساد څه دی قرطبي وایي یعبدون غیر الله د غیر الله بندگی کوي دا ځمکه فساد دی انوسی وایي ځمکه کې فساد څه دی کوپر او کوپر ته ترغیب ورکول خلکو ته به د کافرو صفتونه کوي یاره کافر ډېر ښه دي سراج المنیر کې خطیب شربینی وایي ځمکه کې فساد دا دی چې ګناهونه سړی کوي او زمکا یا عام زمکا مراد ده یا عالم ته مراد ده او دې درې کارونو کې ترقی د ادنان اعلی ته وکړه اول د الله حکمونه سپړي بے پس پرې کوي او دریم ويفسدون فی الارض فساد ګرځي ګناهونه کوي ګناه ته دعوت ورکوي ګناه رایج کوي په مخلوق کې اولئک هم الخاسرون دغه کسان هم دوی تاوانین دي جمله کې تخویب دی او دا په مخ کې درې صفتونو باندې مرتب دی خسران اصل کې نقصان ته ویل کیږي په وزن کې ډېر تاوان یې وکړه او خسران خاسر هغه چاته وایي امام بقائی نظم الدرر کې وایي چې سړی تجارت کوي او ګټه لاڅه کې چې خپله سرمایه وبیلي دا منافق دونه تاوانی دی چې غا سرمایه متفاتې نشو چې غا پترتی هدایت وو قرطبی دی کلی دی خاسر تاوانی هغه چاته وایي
چې د آخرت کې د کامیابۍ حصې ختم شي دغه ته خاسر وایي. او کبیر کې امام رازی وایي ډیر تاواني هغه څوک دی چې هغه عمل کوي او ثواب ورته پرې نه ملاویږي، اولئک هم الخاسرون. او دې جمله کې دوه ترکیبه دي، یو دا چې اولئک مبتدا ده او دا هم الخاسرون دا خبر دی او دا هم زائد دی. او دویم ترکیب اولئک اوله مبتدا ده او هم دویمه مبتدا ده، الخاسرون خبر د دویمه مبتدا دی او دا ټوله جمله به خبر د اولی مبتدا دی. توانین هم دوی دی. قرآن کې خسران او معنو باندې علما ذکر کوي، عاجزی تم خسران وی. یوسف څوارلس کې انا اذن لخاسرون. دوکی تم غبن تم خسران وی. شورا پنځه څولی خسرو انفسهم. گمراهی تم خسران وی. نیسا یوسف نلس کې دل دلالا مبینا. فقط خسرا معنی څه؟ دل دلالا مبینا. سوره عصر کې دی ان الانسان لفی خسر. پیمانه کې وزن کې نقصان دیتم خسران قرآن ویلې دی. سورة رحمان متوففین کې د ګټې ضد دیتم ضد ربح. منافقون نهم آیات کې عقوبت عذاب تم خسران ویل شوی دی. طلاق نهم آیات کې حلاکت تم وی. سورة عرب دریش کې او سورة حج اولس کې ذالک هو الخسران المبین. انسان چې توانی کیږي درې سببونه دې آیات کې دي. وعده ماتول د الله حکم ختمول، ځمکه کې فساد کول. څلورم سبب د شیطان سره دوستی کول، دا د توانی سبب دی. نساء یو سل نلس کې پنځم سبب د الله د ملاقات تکذیب کول، انعام یو دیرش کې. شپږم سبب بچی وجل، دا تاوان سبب دی. انعام یو سل یو څلویښت. اووم سبب مرتد کیدل، حج یولسم آیات کې. اتم سبب قرآن باندې کفر کول، بقره یو سل یو ویشت کې. نهم سبب الله باندې کفر کول، انعام دو پنځوس کې. لسم سبب د شیطان سره ډله کې یوځای کیدل، مجادله نولسم. یولسم د اسلام نما سوا بل دین لټول، ال عمران پنځه اتیا. مؤمن قصدن وجل، دا د خسران سبب دی. مائده دیرشتم کې د الله د مغفرت نه ناامیده کیدل، اعراف یو سل نهه څلویښت. قرآن آیاتونو باندې تکذیب کول، یونس پنځه نوي. د پیغمبر تکذیب کول، اعراف دوه نوي. الله باندې شرک کول، زمر پنځه شپېته. الله باندې بدګماني کول، حامیم سجده دریش کې. دا اسباب دي د تاوان. کم انسان کې چې دا اسباب رال، دا غټ تاواني دی. اولئک هم الخاسرون. د دې دواړو آیاتونو فواید، یوه فایده دینی کارونو کې به حیا نه کې، کومه خبره وډایرک پې کې. دویم فایده ضرب الامثال لتقریب المعانی الى الاذهان، مثال بیان کا چې خبره ذهن ته راورسیږي. دریم قرآن او مثال سره ایمان زیاتیږي. څلورم اثبات د صفت د حیا الله ده، ان الله لا یستحی. پنځم بعوزه من احقر المخلوقات، ماشیت المخلوق کې را کمزوری دی. او شپږم د الله رحمت په بیان د ضرب د مثالونو باندې. فضیلت د ایمان فهم الذین آمنو، اثبات د ربوبیت من ربهم. د کافر عادت چې په دین اعتراض کوي، و اما الذین کفروا، ورسره گمراهی او هدایت د کله په مثال باندې راځي. رب په قدریو باندې چې هغه وایي بنده مستقل دی، د الله ارادې ته هیڅ تعلق نشته. وما یضل به الا الفاسقین، وعده ماتول د فاسق علامه ده. د الله حکم پرې کول د فاسق علامه ده. گناهونه سبب د فسق دی. صلی رحمی ختمول سبب د فسق دی. قرآن باندې اعتراض کول سبب د تاوان دی. او درې اسباب د خسران
دا شل فوائد علماء دی آیات کی ذکر کئی معنی ته وګورئ الذين دا فاسقان اغا خلق دی ينقضون چ سپڑی عهد الله لوزن الله سپڑی ماتئی من بعد میثاقه رست د مضبوط والی دا غیر دا اللہ وعده دا پڑی سا تشبیه کرا او دا منافقت خلافی ورد سپڑا دوسا و یقطعونا پریکئی غصئی ما اغا حکمنا امر الله چه اللہ حکم کرے بیهی پدی بانی ایو سلا چه ادا دی کریش یا پی وسط دیشی قول دا چشی سا دا عمل سرا و یفسدونا پساد کئی پیدار دی پزمکا کی نو چه دا کارون اب کرال تا توانین دی اولئک هم الخاسرون دغه کسان هم دا ټول دي په جمع تاوان یې د دې نه به لوی تاوان شي چې سړی د الله لفظ مات کړي حکم وشلی ځمکه کې فساد کړي هم ضمیر فسد یې راوړ اولئک د جمع صیغه او خاسرون یې وونوسه صیغه د جمع راوړه د دغه صفتونو والا هم خاص دی الخاسرون دا ټول دي په جمع تاوان یې الله دې موږ دې توان نوساتي کيف تکفرون دې سه نه روستا څلور نعمتونه ذکر کوي په اولاد د بنی ادم باندې چې دا به یا بنی د اعبدوا ربکم سلگی کيف تکفرون اولنی نعمت هو الذی خلق لكم دا دې نعمت او دوه نعمتونه د آدم علیه السلام ورته کوي